بسم الله الرحمن الرحیم. پریویس کلاس کې مونږ په دې ډیسکشن کړو چې ریزلټ شیټ چې دی انوال ایگزامینیشن دا د تاسو د خپل کلاس په څنګه جوړوي. نو پای کې مونږ دا 10 مارکس دا په فارموله ریستوي، دا فارموله دا اپلای کړی و مونږ ټیک ته C4 D4 او E4 او F4. نو په دې مې ماته ټوټل راوتی لکه دا سبجیکټ چې جمع کینو دینه ټوټل دلته سره راځي. یو خبره مونږ دا کړو. بیا مونږ ایوریج راوېستو، ایوریج لکه دا په ټوټل دا به تقسیم کوم په سو باندې په 4 باندې د دینه ایوریج روزي، دا ایوریج دا هر یو کس. نو بیا موږ پرسنټیج راوېستو. پرسنټیج څه شي دی؟ لکه چې دینه موږ ته پته ولګي چې د په 100 نمبرو کې د هر کس چې کومه د حساب کو چې د هر سبجیکټ 20 نمبر دی د پکې دومره غشتي. نو په سلو کې به د 200 مری کدا د چې کم دینو ټوټل نمبر دی دا، نو په سلو کې به دا سومره حسابيږي چې په 20 کې د دومره غشتي دي. ټیک تا کنه؟ نو د 85% دی، د په 57% سمثینګ، د 82.5 92.5 دا موږ پرون ویلو. او بیا اخر کې موږ د ریمارکس لپاره پرسنټیج ولا فارموله دا ده، نو دا اپلای کول دي. او دا غرنګ بیا د پاس فیل ولا فارموله دا وای نه دا یعنی دا وګوره دلته ښکاری if کنډیشن دی دا if I4 is greater than or equal to 60 کاما نو رومبنه دی کدی نه زیاتی د 60 نه زیاتی یا د 60 برابرې نو پاس وته لیکه، ادروایز فیل وته لیکه. نو دا خبره مونږ پرون مونږ دا خبره ډیسکس کړې و. ټیک تا کنه؟ ها اوس نن چې کم دینو مونږ دې ما ډیسکشن کوو چې دې کې به مونږ دلته په دې بوک کې دا ور کړی دي کنه چې تاسو چې دینو میکسیمم پدې کې رو باسه، لکه سپوز پرسنټیج دی یا نمبر دی. نو مونږ دې کې میکسیمم فنکشن به څنګه اپلای کوو، څنګه چې دلته په دې بوک کې اپلای کړی دی چې میکسیمم مارکس وګورو د یو سټوډنټ چې کم یو کس د ټولو نه زیات نمبر یې غشتي، نو دا پکې څنګه فایند کوو، یا د ټولو نه کم نمبر کم یو کس غشتي، نو دا پکې څنګه فایند کوو. دا غي طریقه دا ده. ګوره دا 10 مارکس دي کنه، نو دې کې ګورو چې د ټولو نه زیات دی چا دي. نو دلته اسې ځلی کوم دی ځکه میکس لیکم چې ما ته پته لګي چې ما د دینه دې طرف ته زه فنکشن اپلای کوم از ایکوال ټو هر یو فنکشن په ایکسل کې هر یو فارموله د از ایکوال ټو نه شروع کیږي. ټیک ته کنه؟ ایکوال ټو ساين نه، ایکوالټی ساين نه، ایکوال ټو. او دلته بولی کو ام ا ایکس مطلب میکسیمم څه شي. اوس دې کې وای چې ته ما ته وای چې کمزې پورې ز میکسیمم روچت کما، نو زه وته ما یو دا دی دا جی د جی سره شروع کا، جی 4 نه د جی 4 نه شروع کا او تر د کمزې پورې راشه د جی 11 پورې. دلته کې چې کم دینو ما یو سو سیلونه زیاته چولې سټوډنټانو. ټیک شو کنه؟ نو دا دی جی 11 پورې راشه او بریکټ بند کا او انټر دباو کا. نو ګوره دې کې د ټولو نه هایست چې کم دینو نمبر د چا دی 74 د ټولو نه زیات دي چې هغه دي د ماهین نمبر دي. وګوره 74 د ټولو کې زیات دي کنه، نو دا د چا دي؟ ماهین. ټیک شو؟ نو دا چې کم دی اوس دا پکې مونږ هایلایټ کولی شو. مثال په تور باندې دا د ټولو نه هایست دی. ټیک شو؟ د دې چې کم دینو پرسنټیج به ما غرنګ د ټولو نه زیاتی. وګوره چې اپ 10 مارکس زیاتی خو پرسنټیج به هم زیاتی کنه. ټیک شو؟ نو د دې پرسنټیج مطلب دا چې کم دینو په کلاس کې فرست پوزیشن دی. ټیک ته؟ اوس پکې ګورو د ټولو نه کم دی چا دی، نو هغه ته وایي مینیمم فنکشن من. ټیک شو کنه؟ هغه ته موږ څه وایو؟ من فنکشن. مینیمم مطلب چې د ټولو نه کم دی چا دی، نو ایکوال ټو او وبل کې من او دا بکې بریکټ په واچي او مینیمم فنکشن دی مینیمم د کم زینه کم زی پورې وګورم اوم دی لیست کې وګورم د قضې پورې وګورم خو مینیمم پکې رو بازا او بریکټ کلوز او انټر دباو کا. نو ګوره د ټولو نه مینیمم چې دینو د چا دی 46 دا 46 پکې وګوره 46 نمبر د چا دی هبه فاطمه. ټیک شو؟ د دې د ټولو نه کم نمبر دی. ټیک شو؟ او دا ما هایلایټ کو دا به زه ریټ کما چې پلار ته ولا کالو کو چې راشه سره بچی نمبر کم دی. ها ټیک شو؟ دته چې کم دی کور کې خواري مهنت کوي چې دا پاس شي بیا چې بیا نه فیل کیږي. ټیک ده؟ نو زه ګوره د دې ټولو نه کم دی او د دې ټولو نه زیات نمبر دی. نو دا چې کم دی مینیمم او میکسیمم فنکشن او بیا پکې یو بل فنکشن دی د مونږ وایو سارټینګ. اوس زما سارټینګ چې دا چې کم نمونه ما دا سلیکټ کړی دي دا د پرسنټیج په لحاظ سره دلته کلیک کا او دا راته د پرسنټیج په ترتیب سره لکه چې د ټولو نه زیات دی چا دی هغه اول ولیکه بیا ورپسې د ټول داغه نه کم دی چا دی لکه فرست سیکنډ تھرد ما ته پته ولګي په کلاس کې. نو دې ته وایي سارټینګ. نو سارټ په دې باندې اپلای کو. سارټ څه شي دی؟ دلته به کلیک کې او دې باندې دلته براشه سارټ کې او سارټ کې دی ډیسندینګ آرډر. وګوره د زد نواله ا طرف ته لکه ډیسندینګ آرډر دی ته وایي د ډومبه د ټولو نه زیاتی ولیکه بیا په دې داغه نه کمی بیا داغه نه کمی بیا داغه لکه زد ایکس
او زد وای ایکس دې ترتیب سره ولیکا. ټیک شو کنه. نو دا کلیک کا وګوره نو به سره راغی 92.5 بیا پسې 92.5 دا خو هغه میکسیمم نمبر راغی ځکه چې هغه میکسیمم فنکشن ما اپلای کړو. اب لګلاندې کو صبر وکا دلته به یو سیل ان دغه کو انسرت کو نو دا به تنه اوټ شي لک بار بشي تنه. ټیک شو. اوس به زم چې د دیزی نه دیزی پورې چې کم دی مثال په تور مې دا کلیک کا او دې باندې چې دینو دا کلیر کا دا سیل چې کم دینو سکا دینه چې کم دینو کلیر کا دا فارمولې وغیرہ لري کوم. ها اوس دلته کلیک کا او سورت کا او دا کا زد نواله وګوره دې کې د ټول نټاپ باندې دی 92.5 نو څنګه چې دلته په بوک کې ور کړې بیا 92.5 دی بیا 85 دی بیا 85.2 دی نو دا قرنګې دلته تم راغلي دی 92.5 دی بیا 85 دی بیا 82.5 بیا 78.75 دی څنګه چې دلته دی. ټیک شو کنه آی کې ما څه کسانه چولی نو هغه د وجه بدای اخیری او دوه درې ریکارډ ډیفرنٹ راځي اذروایز نو ټول سیم دی. ټیک شو کنه. ها اوس چې دی دا پکيو سارټینګ دی ته وی ترتیب ورکول د ای بی سی په ترتیب سره هم ته کول شي د نمونو په ترتیب سره هم کول شي. لکه اوس چې دی کته چې د نمونو په ترتیب کې کا او ای بی سی والا اول را والا بیا پسې اول د ای والا را والا بیا د بی والا بیا د سی والا بیا د ډی والا بیا د ای والا اف جی ایچ آی او زد والا اخر کې ولیکا. ټیک شو کنه. نو زه مثال په تور دلته کلیک کا دا خو مې په ټاپر باندې راوستو کنه کته چې د ای بی سی په ترتیب سارټینګ او د ای بی سی په ترتیب وګوره عبدالرحمن ډومبه شو علی رضا ورپسې شو انس د ای والے اول کل بیا بی سی ډی ډی پکې راغی بیا ای اف جی ایچ پکې راغی آی جے کے ال ام. ټیک شو کنه. نو پاغه ای بی سی ترتیب سره شو. نو تاسو په دیم سیټ کولې شي او په دې ټاپر باندې سیټ کولې شي نو ای بی سی ترتیب سره راوستي شي او په دغه باندې راوستي شي نو چې کوم تاسو چایس وي نو موږ راولو په ټاپر باندې. ټیک شو. دا هغه اپشن شو. اوس ورپسې دې ته سارټینګ وي ښه سارټینګ ډیټا بیا ورپسې یو بل چارټس دا دی چې د پرسنټیج په لحاظ سره به زویم چې چارت ماته وخایا چې د دې سټوډنټانو چارت څنګه جوړیږي. سپوز دا یو پرسنټیج دی کنه د سټوډنټانو چې کمی نمبر دی دغه پرسنټیج چارت ماته جوړ کړي چې کم یو کس پکې چې کم دی خو پرسنټیج دی کم الریډي ماته خو پته ولګی چې ټاپر څوک دی خو بیا هم زه یو تصویري شکل ګورم د دې. ټیک شو. نو تاسو بسو کې د پرسنټیج باندې وکلیک کې لکه دا ایریا چې دا کنه د دې ز چې کم دین د دې نمبر او ز چې کم دین سو غواړم یو چارت زما د دې پکار دی نو سبا کې انسرت ته براشه انسرت باندې وکلیک کې ټیب باندې په انسرت کې دی چارټس ریکمندډ چارټس دی نو چارټس کې دا آپشن کلیک کې دا ډون به مثال په تور باندې یا دا کلیک کې تاسو په دغه چارت کې چې کم دی نو چې کم یم کلیک کړی یا به دا کلیک کړی یا به دا کلیک کړی زه دا کلیک کوم نو ګوره دا چارت دی دا څه شي دی دا د پرسنټیج هغه چارت دی. ټیک شو کنه. کته چې دا لری کا دا چې کم دینو ختم کا دوباره دا اچي نو څنګه طریقه دا زر ته بیا ویم یو ځل ها. ټیک ده. دا دلته کلیک کا ډایرک. ټیک شو. یا دلته کلیک کا صحیح شو. کلیک دکو او انسرت باندې کلیک کا انسرت کې چې دینو چارت باندې کلیک کا او چارت کې چې دینو یو ورواچو یا دا نه دا یو چارت ورواچو څه شو دا یو چارت واچو انسرت او چارت نو دې کې وګوره د دې چې کم دینو د کم یو دی 1 کینډیډیټ دی 2 دی 3 دی د دې چې کم دینو داغي پرسنټیجز دی چارټس دی. ټیک شو کنه. نو دا داغي پرسنټیج لحاظ سره چارټس دی نو چارټس تاسو داسې کته شي. ټیک ده. ها لکه اوس وګوره دا د ټولو سبجیکټو دی ګروپ وایز چارت دی ته وي دې ته سوې ګروپ وایز لکه اوس دې کې وګوره د ټاپر چې دین سوک دی ماهی نو ګوره داغه چې کم دینو نمبر سمره دی هایست 90% سمثینګ دی نو دلته کې دې چارت ته وګوره دا 92.5 دی کنه دا 92 نه لږ شان بر دی کنه دا دلته وسره لیکلم دی وړو کې شانته دا سو وګوره کنه دا وسره لیکي. ټیک شنو چارت تاسو داسې کته شي ها. دا سټوډنټانو پوره نمونه خي رول نمبر هم د تخیدا د ماهین بیا پسې مسبو مې رو داغه د هر یو سبجیکټ ته بیل خي. ټیک شو کنه. کدا دې ګوره لیکل مو سره راځي ټول ټیپ کې صحیح ده. نو تاسو د څه په دې معنی چارت اپلای کولی شئ. دا شو چارتس او دا د نور د دې شارټ کټس دي څنګه چې موږ ډیسکس کړی دي. کنټرول ان باندې نیو ډاکومېنټ اوپن کیږي نیو ایکسل کنټرول ا باندې سلیکټ کیږي کنټرول بی باندې بولډ. ټیک شو. هایلایټ کاپی پیسټ
دا ټول مونږ کړي اس سیو دی پی پرنٹ دی زد چې دی نو انډو دی وای چې دی ریډو دی اف 3 انسرټ فنکشن دی او دا ټول فنکشن دا ټول مونږ کړي دي شارټ کټس ټیک شو بس تاسو دا یونټ ختم شو بیا به ان شاء الله چې سبا یا بل ورځ مونږ د دې ایکسرسایز وکړو او ان شاء الله بیا به منډه نه نیکسٹ یونټ شروع کوو ټیک تا کنه صحیح ده اوکے تھینک یو